द फातिहे द सूरत तफसीर। दी सूरत नुम फातिहा दा। फातिहा फैल कवलुता वैल की लदी कबलदा लदी कबलदा कुरान करीम के लटूल तखा लुमड़ाई और पत्थर के हमदगा मुबारक सूरत लिखल सवय मुज़क्का फातिहा वर्तवयल की औलदी कबल हम वर्त फातिहा वयल की कि दिल मांज क़िराअत पामदी बांदी फैल की ये फातिहे बलनुम उम्मुल किताब हमद और जमहूर उलमाओ हम हमदगा कवल मनल मगर हसन रहमतुल्लाह अलैहि और इब्न सीरीन बेता काइल निज हो गई वाई कि उम्मुल किताब दे लौह महफूज नुंद और हसन रहमतुल्लाह अलैहि भी लिजी कि दे कुरान महकम आयातुनुता उम्मुल किताब वयल दे तरमीजी फयो सहीह हदीस के रागल दी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हमदगा सूरत उम्मुल कुरान उम्मुल किताब और सबा मसानी दी और कुरान अजीम है ये देखो सूरत नुम सूरत अलहम्दु और सूरत सलात हमद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई निधि अल्लाह ताला जल्ला शानु फरमाई निधि मा सलात यानी दिफातिहे सूरत जमा और जमा दे बंदा तरमंजा सम निम करे कलते जमा बंदा आई
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नो अल्लाह ताला वो फरमाई कि जमा बंदा जमा स्तायना वक्र लदी हदीस तक मालूम असवा कि द फातिहे सूरत यौनुम सलास अहम दादक के फलमानद की दग सूरत अरुल अरुल वस्तल शर्त दे सूरत यौनुम शिफा हमदा दारमी के हजरत अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हु तका मरफूअन रवायत दा के दे फातिहे सूरत दे ज़हरो दे गर्द डौलुनो लफारा शिफा दे आऊज़ु बिल्लाह तफसीर और दे अहकाम दे आऊज़ु बिल्लाह तफसीर और दे अहकाम इब्ने कसीर तफसीर लुमड़ाई टुक मुसन्निफ इमाम अहमदुद्दीन इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैहि पश्तो ज़बान शुरू कवम खुदाया तुलहिना मदिता तनावारम शैतान पालिना मदिता कुल सलाथा ललखास दईरब माविनत वालम लताइन फकरिना मदिता वरके मेरा वासफल दीदार बिला हिसाब ख्वारदार मके फकदिन नामदिता कठोर मुस्तक़रिर का या कलम वासलम तहरीर का यौसिफत नजर सिफातो यौबत नजर इज़ातो बैन काज़ बयान ज़लाज़त कुल जान दुमरवान से बशरदा औ फक़लालम बेहतर दाफ़िअल का गुलाम फहज़रत दुरूद सलाम से नज़र के फ़क़ीर था मेरा गुलाम हक़ीर था फअरमान दीद दुनिया अहल हता इह्तियाज मनियम फअरमान दीद दुनिया अहल हता इह्तियाज मनियम या वशब मा गुज़र का फजमाल में मुअत्तर का बलगल बिकमाली कजबर जवानी हज़नत जमीअ ख़िसाली सल्लू अलैहि व आलिहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला नबीना व हबीबिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي كردا ولنا فيها صلاح إلى وأنتنا إلى قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. د فاتحه د سورة تفسیر. بسم الله الرحمن الرحيم. د دې سورت نوم فاتحه. فاتحه پیل کولو ته ویل کیږي. لدې قبله چې په قران کریم کې لټولو څخه لومړی او په سر کې همدغه سورت لیکل شوی، نو ځکه فاتحه ورته ویل کیږي. او لدې قبله هم فاتحه ورته ویل کیږي چې د لمانځه قرائت په همدې فاتحه باندې پیل کیږي. د دې بل نوم الکتاب هم ده او جمهور علما هم دغه وایي، مگر حسن رحمت الله علیه او ابن سیرین دیتا قائل ندی. هوی وایي چې الکتاب د لوح محفوظ نوم، او حسن رحمت الله علیه ویلی دي چې د قرآن محکمو آیاتونو تا الکتاب ویلی. د ترمذی شریف په یو صحیح حدیث کې راغلی دي، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الحمد لله رب العالمین. د سورت تر پای همدغه سورت القرآن او الکتاب او سبع مثانی دي. او قرآن عظیم دغه سورت نوم سورت الحمد او سورت الصلاة هم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، الله تعالی فرمایلی دي ما صلات، یعنی د فاتحه سورت زما او زما د بنده ترمنځ سم نیم کړی، کله چې زما بنده وایي الحمد لله رب العالمین، نو الله تعالی او فرمایي چې زما بنده زما ستاینه وکړه. لدی حدیث څخه معلومه شوه چې د فاتحې د سورت یو نوم صلات هم ده. دا ځکه چې په لمانځه کې د دغه سورت ارومرو لوستل شرط. د دې سورت یو نوم شفا هم. په دارمی کې له حضرت ابو سعید رضی الله تعالی عنہ څخه مرفوعا روایت ده چې د فاتحې سورت د زهرو د ګردو ډولونو لپاره شفا، او د دې یو نوم رقیه هم ده. هغه وخت ابو سعید رضی الله تعالی عنہ یو مار چې چلای سړی پرې باندې دم کړ، هغه روغ رمټ. بیا حضرت ابو سعید رضی الله تعالی عنہ څخه نبی علیه الصلاۃ والسلام پوښتنه وکړه. بیا حضرت ابو سعید رضی الله عنه څخه د مجاهدینو ستر پیشوا او قائد د بشریت لارښود او رهنما
دي طول عالم رحمت خاتم النبيين حضرت محمد مصطفى صلوات الله وسلامه عليه پوښتنه وکړه چې تا ته څنګه معلومه شوه چې دا رقیه یعنې د دمولو صورت. ابن عباس رضی الله عنه د فاتحې صورت ته اساس القرآن هم ویلي، یعنی د قرآن بنسټ او تهداف، او بیا د فاتحې د صورت بنسټ بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت سفیان بن عینیه فرمایلی دي د فاتحې د صورت پر نوم واقعه ده، د فاتحې د صورت یو نوم واقعه ده. یحیی بن کثیر رحمت الله علیه ویلي د دې صورت نوم قافیه هم ده، ځکه چې په لمانځه کې دغه صورت له نورو صورتونو څخه کفایت کوي، په داسې حال کې چې بل هیڅ یو صورت هم له دې صورتو څخه کفایت نشي کولی. په ځینو مرسلو حدیثونو کې هم دا مضمون راغلی ده چې ام القرآن یعنی فاتحه له نورو صورتونو څخه هم عوض، او نور صورتونه د دې عوض نه دي. دې صورت ته سورة الکهف او سورة الصلاة هم ویل شوی. وګورئ کشاف تفسیر د زمخشری رحمت الله علیه تصنیف. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ او ابو العالیہ رضی اللہ تعالی عنہ ویلی دی د فاتحه سورت مکی ده. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ، مجاہد، عطا رضی اللہ تعالی عنہ، یسار رضی اللہ تعالی عنہ او زہری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې دا سورت مدنی ده. او یو قول دا هم دا چې دغه صورت دوه واره نازل شوی، لومړی ځل په مکه معظمه او د دویم ځل دپاره په مدینه منوره کې، مګر لومړی قول زیات غوره، ځکه چې په یو بل آیت کې دي وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مَثَانِي وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي، یعنی موږ تاسو سبع مثانی د اوو آیاتونو والا تکرار ون کئی صورت در کرے. واللہ اعلم. قرطبی رحمت اللہ علیہ دی ابو لیث سمرقندی یو قول دا هم نقل کړی ده چې د فاتحې د صورت نیمه برخه په مکه کې او وروستنۍ نیمه ونډه یې په مدینه منوره کې نازل شوی، مګر دا قول په بشپړه توګه غریب ده. د دې د آیاتونو په هکله د ګردو پوهانو په دې خبره اتفاق چې هغه اووه دي، مګر عمرو ابن عبی هغه اته او حسین جعفی شپږ ودل، او دغه دواړه قولونه شاذ. د دې د آیاتونو په هکله د ګردو پوهانو په دې خبره اتفاق ده چې هغه اووه دي، مګر عمرو ابن عبی هغه اته او حسین جعفی
شپږ ښودل او دغه دواړه قولونه شاذ او دا خبره چې بسم الله الرحمن الرحیم د دې سورت ځانګړی آیت ده او کنه په دې کې اختلاف کوفی ګرد قاریان او صحابه او تابعینو یو ډله او پخواني ډېر زیات بزرګان هغه ته د فاتحې د سورت یو ځانګړی آیت وایي او ځینې دا آیت یوه ونډه او ځینې د آیت یوه ونډه او برخه بولي او ځینې نور خو هغه دا آیت د لومړۍ برخې په توګه بیخي نه مني او د مدینې منورې د قاریانو او فقهاو په منځ کې دغه درې واړه قولونه شته او انشاءالله د دې تفصیل به وړاندې بیان د دې سورت ټولې کلمې 25 او حروف یې 110 د فاتحې د سورت ټولې کلمې 25 او حروف یې 110 امام بخاری رحمت الله علیه د خپل کتاب بخاری د کتاب التفسیر په پیل کې لیکلي الکتاب چې همدغه سورت نوم ده ځکه چې د قرآن شریف لیکنه له همدې نه پیل کېږي او د لمانځه قرائت له همدې نه شروع کېږي یو قول دا هم ده له دې امله چې په اجمالي او لنډه توګه د ګرد قرآن شریف مضامین په دې کې دي نو د دې سورت نوم الکتاب او د عربو دا دود ده چې هر جامع کار او د چارو هغه اساس او بنسټ چې د هغه څاګي د هغه تعبیر هغه ته وایي وګورئ الرأس او دا هغه پوستکي ته ویلای شي چې د دماغ راټولونکی او همدارنګه د لښکر او پلټن یو او همدارنګه د لښکر او پلټن توپ او سمبول ته هم ویل کېږي ځکه چې له هغه لاندې وګړي سره راټولېږي د شاعرانو په شعرونو کې هم د دې خبرې ګواهۍ او ثبوت موندل کېږي او مکې معظمې ته هم له همدې امله القرى ویل کېږي چې هغه له ګردو ښارونو څخه لومړی او له ګردو څخه جامع ښار ځکه له همدې نه خبره سوې ځکه له همدې نه خپره سوې پس له دې کبله چې د لمونځ قرائت او د قرآن شریف لیکنه او کتابت له همدې نه پیل کېږي او صحابه کبارو رضوان الله علیهم اجمعین د قرآن شریف د لیکنې په وخت کې لومړی دا صورت ولیکه نو ځکه فاتحه ورته ویلی د دې یو صحیح نوم سبع مثاني هم ده ځکه دغه صورت په لمانځه کې په قراتو لوستله د لمانځه په هر یو رکعت کې لوستل کېږي او د مثاني یوه بله معنا
हमद कि इंशाअल्लाहुल अजीज पखल मुकाम के बाद बयान वल्लाहु आलम इमाम अहमद से मसनद के अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उम्मुल कुरान पहला फरमाई दे पांचही सूरत उम्मुल कुरान हमदा का सब मसानिद और हमदा का कुरान नियाजिम तो अव्वल हदीस की रावी थी फातिहा उम्मुल कुरान और हमदा का फातिहातुल किताब और हमदा का सब मसानिद दे मरदूवियत को तफसीर की रावी थी कि हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई थी दे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वो आयातुन थी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हम लोग हुई सखा यौ आयत ध्यान सूरत नूम सबा मसानिद और हमदा का कुरान अजीम और हमदा का फातिहातुल किताब फदाए खतनी के हम यौ हदीस रागल और इमाम दारुलकुतनी लवैना सरसम देदग हदीस टूर राजान सुखद फबीहकी की रावी थी हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अबू हुरैरा जे सब मसानी तफसीर हमदा का करे चाहत पावे सूरत और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हागा अव्वल आयत और इंशाअल्लाह दे बिस्मिल्लाह को बहस के बाद दा बयान बशर वादे और साजिद आज हजरत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो वो ऐसु चिता वो लिखल कुरान शरीफ की अल्हम्दुलिल्लाह पपैर के वो न लिखल हजरत जवाब उल कमा लिखल वाज नबिया ने के हर सूरत पर के लिखल अबू बकर बिन अबू दाऊद फरमाई सीधे इब्न मसऊद दीदी वैला मतलब दादा कि दिल मांग पहर रकात की दिल वसल अव्वल दा के हगा हर मुसलमान हिफ्ज़ और याद और लगी कबल हद लिखने था दुमरा आख्या नफ्स इमाम अबी हफी रहमतुल्लाह अलैहि दिखल किताब दलाइल नबुवत के यह हदीस रावल है कि हद की वीरसवी दा सूरत यानी फातिहा लनूर कुर्तु सूरतुन तखा लुमड़ई नाजिल सवे बाबुलानी रहमतुल्लाह अलैहि विलिदी यह अवतार कि फातिहा लटूर तखा लुमड़ई नाजिल सवे और बल अवतार या अय्युहल मुदस्सिर लदर तखा लुमड़ई नाजिल सवे लकत ये सहीह हदीस के शिरावी हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दा रावी और एक अवतार चलकर तो सखलमई इक़रा बिस्मि रब्बिक सूरत नाज़िल सवे और हम लगा सहीह खबर दीदी तफसील में इंशाअल्लाह वड़ा के बयान दिपाते की सूरत फजीलत दिपाते की सूरत फजीलत